څلورمه مسله دغه ده چې د موبایل سکرین باندې سکرین سیور په تور باندې تصویر لګول دا هم ناجایز دي. که هغه تصویر د هر چا وي، بیا زموږ چې کوم د یوت جنریشن د نوي کوم ځوانان ملګري دي جو اکثر د ګاندا بربند تصویرونه لګولي دي. خو بنده چې هغه ته کولوي ګناه کوي، چې کولوي هغه بد نظری کوي، دې سره کوي څه؟ نو دا تصویر خو په ای صورت کې په سکرین باندې لګول جایز نه، تر دې پورې چې پلار د وفات شوی، مور د وفات شوی، ورور د وفات شوی، هغه تصویر لګول جایز نه دي. تصویر خو تصویر دی کنه، او تصویر باندې سخت منع راغلی شریعت کې. موبایل چې کم غلط استعمال دیغه کې یو د تصویر هم دی. دې باندې لږ بات کې باس کوم، اوس مو دې مسلې پویوم. دویم کا سکرین باندې تا د الله نوم یا د محمد صلی الله علیه وسلم یو خپل نوم لګولې دی، دغه هم ګناه ده. وجه څه ده؟ الله نوم پاک ته قرآن کې راغلی دی. او چې کله تا اودس نشته دی او د سکرین باندې د الله نوم باندې بیا اودس غوته تیرې نه، دا هم ګناه ده. تا لګولې ثواب په نیت باندې دی، خو زه د ګناه ځکه ملويږي چې الله نوم ته بغیر اودس ته غوته وړي. د دې وجینا د سکرین باندې د محمد صلی الله علیه وسلم نوم یا د الله رب العزت نوم یا صفتی نومونه دا یا قرآن آیات سیټ کول یا درود شریف سیټ کول دینه به هم ځان ساتي. ها که 24 غنټې ته اودس کې بس بیا تکړه سړی به غوته وړا ورته. خو هغه ګرانه دی یو سړی په باره کې دا خیال ساته چې دا 24 غنټې اودس کې نن سبا د خلک ډیر کم دي، دینه به هم ځان ساتي. څلورمه مسله دا چې آیا قرآن کې د موبایل کې قرآن انسټالیشن جایز دی او که جایز نه دی؟ مثال په تور باندې تا یو اپلیکیشن انسټال کو دې لپاره چې زه دې کې قرآن تلاوت کوم، موبایل کې قرآن پاک ډاونلوډ کول یا بازار کې د کارډ ولا نه چول یا چې هرې طریقې سره وي یا په بلوټوث باندې چانه رړې یا په شیر اډ باندې دا جایز دي. اور موبایل کې قرآن تلاوت هم جایز دی. دیو جن چې کم خلک موبایل کې قرآن پاک تلاوت کی منی کوي، ما زه اکثر د مشران ګورم یا د تبلیغ ولا بعضی ملګری ډېر جذباتیان دا ګناه کار کوي. خو بنده غاسي تلاوت نه کی چې موبایل نه منی کې الګ الګ تلاوت کولو غن سره وخړو. او خاص کر دوبۍ کې اوس دا ډیره غټه مسله و چې کله د کرونا کرایسس رالو مسجد کې قرآن پاک نو د خیر دونه تاسو کې نو دوی بغون تلاوت موبایل کې کولو چې ته اوس تا وایي چې دې کې ما کوونه د تلاوت کم ځو کې حافظ دانه دی غریب سورۃ یاسین دیتا نه دی، تبارک الذی دیتا نه دی، اخیری له سورتونه غریب نه دی، ټول عمر موزي په کولو ولا حد باندې کړي. دیو جن موبایل کې قرآن پاک تلاوت کول جایز دی، خو شرایط سره. دي کې علما درې رائے دي. بعض علما دا وایي چې کله د قرآن پاک ته په دی موبایل سکرین باندې راشي نه د غون موبایل د قرآن پاک په حکم کې بغیر د اودس دې ته بغوته نه وړي. بعض علما رائے دا ده، زه خبره ته سوچ کوي سي. بعض علما دا فتوا ورکړي چې کله د سکرین باندې د قرآن پاک رالو د پورا موبایل نه قرآن جوړ شدي د اودس غوته نه وړي غون موبایل ته. دویمه رائے د مفتی تقی عثماني صاحب دامت برکاتو مالیه دا دا وایي چې بغیر اودس د سکرین ته غوته وړل ځکه جایز دي چې د مثال دسي د لکه قرآن پاک شیشې نه ښکته بند کې برن اور به شیشه ولګي ا شیشې ته غوته وړل جایز دی، ولې قرآن پاک ته خو غوته نه زی کنه. هغه دا ویږي چې بغیر اودس څنګه سو قرآن پاک تلاوت کې ټیک ده. درې مرای د علماء دا اور هم اندغه ټیک ته د کې احتیاط دي. هغه دا وی چې کله د اودس نوي کدی کې موبایل دنه پروت قرآن پروت سکرین باندې ډسپلی نه بیا خیر د موبایل د غوته وړل جایز دي، خو چې کله سکرین باندې قرآن پاک راشي نو بیا ورته بغیر اودس غوته ماوړه به اودس کې تلاوت کوي. البته که قرآن پاک داسې سایډ ته یو کرخه وا چې قرآن پاک نه ټچ کیږي نو بیا خیر د هغې ته ګوتې وړه هغې باندې صفحې اړوه بیا بغیر اودس هم کولی شي. خو قرآن پاک حروفو ته بغیر اودسه به ګوتې نه وړې اگر چې سکرین وي. په دې مسلې باندې پوه شوي؟ نو معلومه دا شوه فتوا دغه ده چې کله موبایل کې تلاوت کوي نو بیا به د سکرین باندې چې کله قرآن پاک ډسپلی شي کولاو شي راشي تا ته قرآن پاک کاري نو بیا به بغیر اودسه د سکرین ته ګوتې نه وړي. زما په دې خبره مې تاسو پوه شو جی؟ اوس دې کې کله قرآن پاک تا انسټال کړی دا لیټرین ته وړلو څه حکم دی؟ کچرې د بار حفاظت والا ځای وو موبایل بار پرېږده او دننه لاړ شه خپل قضای حاجت هر څه پوره کړه. خو که بازار کې پېښور کې کوهاټ کې څوک نه پېژني او دا خطر ده چې د موبایل بار کېده کېدی شي رزمه چا وړی وي خیر ته بیا کېنولی وي نو بیا داسې کوه خیر دې ځان سره دننه وړه جیب کې، خو هلته بیا یا سکرین باندې قرآن راوړل یا ډسپلی کول دا بیا جایز نه دي، بیا مجبوري ده. خو علماء لیکلي بیا هم مکروه ده، ځان ساتل پکار دي. او دې لپاره جزئیه کما ذکر کړي یو سړی ګوتما اچولي ګوتما اور کې د الله نوم دی یا د محمد نوم دی یا ور باندې قرآن آیات لیکل شوی دی. نو علماء دا لیکلي دي چې دا کله لیټرین ته دننه ځي دا ګوتما به وباسي
کخیلس کې دا که غسلس کې بار بي کې دی خپل قضای حاجت ضرورت پورا کا بیا راشه او دسو کې دوباره بي واچي اور که مثال په تور باندې د حفاظت ولا بار زینونه ګوتمه وو بس جیب کې بي کې خپل قضای حاجت دنه پورا کا بیا راشه به واچو دوباره خیر په دې مسلې باندې تاسو پوه شو جی